نلی ونه کېګم چان چا پیر لیونی دی او زماور پکې ژوند دی دومره ډیره ځان ځانی ده چې د وخت دا لیونی هم د خپل ذات په حد کې اوسي د خپل ځان تر حده پای په دې دومره لوی جهان کې یک تنها چې زه اوسېږم زه به نلی ونه زبا نلی ونه کېږم چې ښه ټیک ټاک مسلمان یم او په یو دوه کې حیران یم دومره ډیرې تفریقې دي د مولیانو دا فرقې دي هر ملا په کې دا وایي چې زما دا فرقه ټیک ده زه په کم پسې روان شم چې په یو دوه نه پوهېږم زه به نه لیونی نلی ونه کېږم چې واړه ګلان قتلېږي په سکولونو مدرسو کې کتابونه پسې راوړي سره په وینو په بستو کې د بچو غوښې ټولومه د وړو غوښې ټولومه د یو داسې د بل خپلې د هغو غوښې ټولومه په پردي جنګ کې تباه شو د سړو غوښې ټولومه لویه خدایه زه چې داسې د پښتو غوښې ټولومه لویه خدایه زه چې داسې په پردي جنګ کې قتلېږم زه به نلی ونه کېږم ډېره مننه زبا زبا نلی ونه کېږم ستا په لاس کې سور قلم دی او زما تاریخ پې لیکې دغه ټول تاریخ پر هر دی وینې وینې مالګې مالګې زه په خپل پر هر کې پروت یم صرف دا زما ګناه ده چې پښتون یم غیرتي یم او بچی د ابدالي یم ننګیالی یم جنګیالی یم توریالی یم بریالی یم اوس زما دا صفتونه ټول په ما باندې بد لګي دا د پلار نیکه نومونه ټول په ما باندې بد لګي زه په خپل صفت شرمېږم زه به نلی ونه کېږم زبا نلی ونه کېږم چې د داسې یو ملا نه د جهاد فضیلت اورم چې بچی په لندن کې د خپل خیال جنت کې پروت دی زما دغه یو بچی ولاړ شهید شو شین توتی شو مبارک شه مبارک شه جنتی شو جنتی شو زما سپینه ږیره نوره سویلو سپینه پولۍ پردا دی نور بچی تیار دی درنګ ساتله روانېږي او د ده دکان چلېږي شراب و ګوټ حرام دی خو د وینو ارزانی ده د یو څو کسانو راج دی د یو څو کسو خانی ده دا وخت د ژرندې پل دی او زما په مرۍ پروت دی زه د خوار غنم دانه یم د اوبو په زور دلېږم زه به نلی ونه کېږم زبا نلی ونه کېږم وروڼه کینې خویاندې ورکړي د خپل جرم په سزا کې بیا ژوندی مړی روان کړي د دښمن کره یې بیا یې ځي چې وینمه بوګنېږم زه به نلی ونه کېږم زبا نلی ونه کېږم چې ته نه یې مننه دا نظم واورې په منډه یم زبا نلی ونه کېږم چې ته نه یې ابۍ نه وي بابا نه وي ماما نه وي کاکا نه وي یاران نه وي خپلوان نه وي زه د چا په در کې کېنم زه د چا در ته خپل ویم دا چې ورځ په ورځ ختمېږم زبا نلی ونه کېږم زبا نلی ونه کېږم په مزغو مې دومره بوج دی چې خپل ځان را باندې بوج دی زه په ځمکه باندې بوج یم او اسمان را باندې بوج دی تا ته ډېرې مودې وشوې تا ته ډېرې مودې شمارم چا ته ډېرې مودې کېږي چا ته ډېرې مودې شمارم د دنیا نه را بهر شوم د ملا نه را بهر شوم تجسس تکل له بوتلم په تکل کې ناکام نه شوم حقیقت ته ور رسېږم زبا نلی ونه کېږم زبا نلی ونه کېږم چې د لاسو خپو نه ګیر یم په لاسو کې حد کړی دي او په خپو کې زولنې دي په اظهار مې پابندي ده په گفتار مې پابندي ده چې څه وایم کافر کېږم چې نه ویم خرابېږم دا چې ورځ په ورځ زړېږم زه په ژوند پسې کړېږم زبا نلی ونه کېږم مننه زبا نلی ونه کېږم د سقراط په لاره تک دی لپې لپې زهر زهر د هر چا لاسونه ډک دي ما په لاسو کې نیولي دواړه ستا لاسونه ډک دي تا په لاسو کې نیولي دا زما لاسونه ډک دي د انسان ته وینو ګرانه د انسان لاسونه رنگ دي د ارمان ته وینو ګرانه د انسان لاسونه رنگ دي د حیوان ته وینو ګرانه د انسان لاسونه رنگ دي او زما او ستا په وینو د اسمان لاسونه رنگ دي هر اتل پسې جانانه ناروا پروپیګنډه ده ګوره ما پسې روانه نن سبا پروپیګنډه ده بعضې وایي دا کافر دی بعضې وایي مسلمان دی بعضې وایي دا ملحد دی بعضې وایي خوږ انسان دی د زړه سره دی او جانان دی بعضې وایي دا یې کړي بعضې وایي دا یې وکړه بعضې وایي دا دروغ دي بعضې وایي دا رښتیا دي بس خو ټول خلک لګیا دي بیا به نور خلک پیدا شي بیا به نور تورونه راوړي بیا به تور خلک پیدا شي بیا به تور تورونه راوړي بیا به سپور خلک پیدا شي بیا به سپور تورونه راوړي ما به داسې رنګ کې پیش کړي چې بیخي به زما نه وي بی ګناه به ګناهګار یې ما به کړي ګناه نه وي تم د دوی سره لګیا یې تم د دوی سره سلای تم د دوی سره ګویا یې ته یې وایې زه خبرېږم زه به نلی ونه کېږم اخلی بند پر توجه غواړم چې زبا نلی ونه کېږم دا زما د شاعرانو ملګرو ته ډالۍ چې زبا نلی ونه کېږم د نامې د پاره لیکو د جامې د پاره لیکو د پښتو په مرۍ غلی د شملو په مرۍ غلی زه له تا ځنې بېزاره ته زما ځنې بېزاره زه په تا باندې بد لګم ته په ما باندې بد لګې ځکه لر یم او قبر یم د خپل ځان سره په شر یم ځکه لر یم او قبر یم د خپل ځان سره په شر یم ځکه ټول پر هر یم در په در یم او نه هر یم د حساب نه مو وباسي د کتاب نه مو وباسي قسم په خدای ورکوې مو د نصاب نه مو وباسي تم پو ازم پو تم غلې زم غلې ستا
خپل سم مفادات دي زما خپل سم مفادات دي او زما او ستا په شر کې د چا بل سم مفادات دي یا دانش ښه پوهېږم چې یو کېږم نه ورکېږم په ډېر کم قیمت خرڅېږم زه به نه لیونی کېږم.